کده یو قبر نه بل قبر ته تلای شوی، خاور لاندې دیدنونه به کیدای شوی. ما به ځان سره تصویر د جانان وړی، بې کفنه که چا ځان سره څه وړی شوی. عاشقان به په لحد کې خفه نه وی، معشوقی که په سنگ کې خښیدای شوی. سنگا شاید رابطه ولاړې گو خوله به تر چرګ